السلام عليكم. لو قرز بار تشوكي أدركي كا بارك مو موتور ودرو دي تروما اشتيك يزغور روما رشتي دور دي كيش بسي روش سالي في دي da cum e la cada? La cioc e adgarde. Cioc e adgarde. Tu ta sunt unde o să le fac? Nu am dacă e direct să uita la copii. O să zunem la urmă, la urmă. Guzară chi? Guzară da, guzară chi, cea ca trebuie să urcă. Să nu o să urcă, bătă magazana. Pare că divare, bătă voi oală, mă ia, dăm de la sub gheră, o că e rele, dăm. Bătă voi munizană, bătă dăm de la. زمان ما تيجي وقفة من مارتا كتلة كتلة فانجس روبية من بالجد فانجس روبية بالجد مارتا والو كل خبر لا فانجس روبية بالجد أرزونا زكاة شيء لو بجا بيشوار ده من بيشوار بس كارك تيجي ما تقبل لو بيشوار بيشوار كارو سيس غراند لو فانجس روبية سيس فين منصب زكاة ده نعم أو شيء ماشوم ده ورقة ماشوم ناقي. نعم ماشوم ناقي من الصباح. لا لا لا. أبا ما زك فاضي. ما زك فاضي. دوار فاضي. أبا تمام. لا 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 قواش تير ما لقى. لا بس. هذا كنت لا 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 بس اسكاجي بابا تا بيسي ورك بابا سمشو نعم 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 بابا قولي بمنا نرازي قولي والا شي بمنا نرازي بابا هي شي تمنا نمي نعم نعم بابا والا شي بيرازي نمو قولي والا شي بس مخبكيو بس نرى خبكيو والا نعم والا بس بزر حمد بابا هي شي ملمي نو زرفا قال نو بابا دير مرباني او چيلي خاطر دي کاروبار کي بدي بدي خر خر کاروبار بدي عمر کي ها ولا بس لگے ولا ها نو بدي مون زيات د ملکي لك غريب ولي دا چي خلا کار نه ها خلا کار نه نو چي صاحب نه ارچا کار کول نه غريب ها ولا سار ازو ما خام دم بس هغه د وای مو ته ځان د قضا او ته سلامونه کوي ټول خلک دی ګوري مسافر دی ګوري په بار باندې ها سلامونه کوي لګي سلام علیکم سلام ټول ته مسافر څوک دې شپه بار باندې سعودي کې سي خپل خپلوان دې شلې یو خره مې تر دې زوم مې جاغ تر دې درې مې شتي سلام چا ته درې دا دې جدي جدي سره دې جدي سره ها سلام ایدا نام ته ځي نامه راځي دا ارشد نومې ارشد دی هغه سره ارشد بابا ته سلام کوي ها خیال په کوم غره ها پتا څوک شته نه او چې بالکل ټول مرګریم دی او تم دی هغه کې دی ریاس کی ریاس کی ریاس کی سلام وته او السلام علیکم جی ټول سلام ټول ماشا ټول ټول ورونو ته السلام علیکم که پاکستانیانو ته افغانان کم زنګ ټول ماشا الله یې هم سایدار دي تلي دي ماشا الله اي ټول د زنګ طرف نه سلامونه او ډیر یادو تاسو او خوشاله راو دي موږ هم دعاګانو ته یادو او ټول غره مسافر خیال کوي ګوره ها خپل خاله دې په دوه ملک آباد دې زګه موږ راځو دې ملتا او چې دا خلک نه وینم د ملک کې اوسه او پاکستان کې چې څومره دي زموږ مسلمانان ټول زموږ خپل دي موږ د ټول تر راځو دا څه نه چې سره په خپل مو په بار دي نه موږ نه د ټول تر راځو ټول زموږ خپل دا څه نه کنه بالکل ټول زموږ خپل دا څه تاسو او خیال کوي چې څومره په بار دي دا خپل ټول خیال کوي ورته ډیر مننه تاسو دې چوک یادګار د موږ راغلي او شکر دې اجازه خان تاسو ډیر شکریا موږ ادا کوو تاسو نام سویل خان سویل خان
او تاسو دې ټول ټول یو نو دا کوم کله کله وینم زب پہلی بار علی راغلم وزیر کې ودرې ما نو ما باندې خو لګیدل راځي ټانکیو جی او راځي تاریخي ځای دی اصل ټرین سړک دې کوم شهیدان پاکستان طرف نه انډیا وار کې شهیدان شو دا هغه په نوم باندې دا د نوم باندې یادګار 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 دا چې یادګار شو دا هغه شهیدانو دا دین ته ورور ته پته راغله مونږ ته پته نه لګي مونږ به ته ګوګل ګورو بیا به چې کوو ان شاء الله ان شاء الله او زه خې دې په هغه کې یادګار جوړ دین ته خلک باندې په چرې په واسه دې صحیح دې او ډېر مشهور فیمس فارن کنټری ډېر راځي نه نه راځي راځي مله دې راځي څه خپل یو کې کې پاتې کیږي دا زمونږ کوم خلک دې دې سره د تاریخ سره نالج نشته دې دا نه چې بار خلک نه راځي هغه ته پته نه نه بلډینګ نه پته لګي دا ګوره دا تاریخي ځای پته لګي دا بلډینګ دا پته لګي بلډینګ حاځه ته موږ ټول هغه دا حال لري کومه کلا شاشه کیمرا مولینو دې حال راغون دي دا وګوره چې ګور وکړي څه کوي څه کوي دا پسوره په دې ځای او اوس څه پک نه وای سیم کی وومه ها دا په دې شو دا چې دا ویواله موږ څنګه دا معمولی فټینګ را وسته دا انا موکا ته ولا نور نه شته دا نو راوځي سلام علیکم سلام علیکم څنګه کا کارمندونو ها صفه کوي ها دا وی جمه راوځو بابانا پدیش په وګړه پدیش په نو دا زه تاسو کوم چې دا څنګه دی بابا دا پس کی پښه وې یې شګه کی او دې کی نور سم مخ شوی تاسو نو څنګه دا مالګه دا پاسه په مالګه دا مالګه دا مرشکې نه امچورا مالګه امچورا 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 هغه دا امچورا دی ټول نه کو دا خوره کې صحیح دی غواړی دا چې دې کیس مچ نه شو غواړی سچا شایې کومه په پناه چوي نه ما پښوي نو بابا صحیح شایې صحیح شایې دا ټول نه خو خاله غلا دا چې ټول کو پات نه دی چې سبا خې سم نه وږي نو دا دې خپل خلا کې پښوي دا دا دې شو به باندې دې شو به باندې تاسو تاسو شوې دا دې شو به باندې سم اوسې نه به دوه مړې کې نو دا پدې چې زه نو غلې ما دې په سوبو د موټر خو علي ریټ موټر شوم نه لګو دا به زه سما نو شارت نو شارت کې څه ده اسه چې تاسو ته ای بار کړم سیم په دغه خو ریټ بدللې څه شي ه کوم یو غره دا یو کې به سیم په کونډه نارموږي ګرموږي دې بابا ای بابا سه ملاس ملاو کو ما ته ما چې ولا چې ته ما څنګه لاسونه دي کنه چې ینګ لا کون شر مې لاس مې ملاو کو نو ما ته ما چې دا څنګه څنګه به کون شې بابا ولا چې بس ټول مر مزوي دي کړو هه مزوي دي څه کو صحیح قاری قیامت کې زمانه مو ینګ لګي ها ها سو کیلو رے یہ رقم تو یہ خوش ہوتا ہے یہ کون جانا دے ہاں انا تے کون جانا تھا بھائی تا ٹول تک سر پاس وڑے دا سیو بو نا دا جے سے ہاں بعد تے مت پڑو 200 کیلو رے ہاں ایو کیلو رقم تو
اوسی خپل راغوره بیا دوباره ازم غره ها دا زموږ چې کوم به ولا نه چې کوم به صحیح چې کوم بس به پر ازم په یوټیوب کې مور واشه غره ها دای چې افغانستان دی غره ها دا د افغانستان دی افغانستان نور دی چې کوو ها خو فن خو شو دی دې په تاغه میاش نه نه ګوت باندې میاش دا دا په ګرا دم دم نه دا وایي دا یو دې په کیسه راکو ها ها غواړې منی منی به غواړې څه نه کیږي مو ډېر بار ډېر بار دا څه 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 دې دا باز مو دې یا کدو ثانه سره علي دې دې لکی ها دې دا یو په کې غواړې مخ تراکو ها چې دا استا استا مل مستیا څښتا کنه په جیب کې اوسې چې په نه مړه دا پروايي ما کاوه یار څه چې پروايي ما کاوه ها زه به نه هم څه به ما څه به ما قاری ارباش اتا سارمان دے نہ قاری سٹار دے دا دا مان پی گنی والے دے پی جانا یار سنی خیر نو ہما ہا کال بعد نو ہر وقت بس رلی کو نو نہ سٹا ویڈیو ہما بار کا دل وزن دے دو ہپر چینل پانی دے کرا نہ نہ چینل مے بندہ اور کلم دل ترازو نو سٹا سو دا دا سر ہر کلا راشی ہر کلا راشی او جی تے کس کرا زو چی سے پرست کھا رہے استاد کوم نمکین دا نمکین روشته دا نمکین واسه ها او دمکو دې دسې دمکو پس کله وها کله مې زموږ سره وزیدل کوم خو دې تروسې وای مای زبیلو خروفته دا کومې خوخه ده استاد بیت افغانې ټیکا افغانې ټیکا او دا چور دی دا کباب دی دا چې پیسې ها چې تاسو چې نو دا یو چور پیسې نه نو دا ودوې چې مونته یو راو ها هغه باندې په څاوله وګورئ په څاوله باندې زماره چینل لا ماته څه کوالي راشي یو کینا نو هو ته بوریت خبر کوي ان شاء الله ګارانټي دا اصل چې په ماته کمپلین وکي خاورونو د دو یو دکان نه درې سلور دي تاسو سمې او دا به ترې خرید درکې کپ ڈالر کې ورکوې کا پاون کې ورکوې اس خبره نه اوري او الکان خلکان مونږ د هر کال دې ترازو دا پہلی بار مونږ ریکارډینګ کوو بس ډېر ډېر مننه او اجي صاحب تاسو وای راځي چې تاسو خپل دکان نه او دا زموږ زوړ کسٹمر دی ماشاالله یو کې نه مونږ ته دا مونږ ان شاء الله چې د بازار نو ریټ هم مناسب دی او کوالټي مټیریال هم شي ګارانټي مور او نه نه اجي صاحب ریټ صحیح دی اجي صاحب
ریټ غلط نه وي لکه ځکه چې موږ ته بار بار راځو و هېڅ خبره نه ده تاسو ته پته ده پاکستان حالت که یوه روپۍ دوه روپۍ زیات ورکړې نو دا وایي چې هغې باندې به دا جوړه والي کمیس په ځان ته والي لمونځ اودس کوي نو موږ ټولو ثواب دی غلط زمونږ ټولو ثواب دی هو نو گزاره به کوي خیر دی د نورو نه ودا صدر من صدر ار یو کپڑا تاسو سره هاري ریڈی میڈ اپ ریڈر کیم سٹان سٹیشن فرسٹ سٹیشن خاصه ہمارو دو بیو تے دار یو کو تو دا ڈریس تو ایکون سر دا صدر گورا بازار دے جی عباس ٹاور دے ہاں او مین پہلا کو سکی دے او دے تے ڈالر دی او تپو جمعہ سرا دن نہ چلا نو جوڑ جمعہ تپو جمعہ باندې مشہور دے کنا او ماشاءاللہ دا گورا بازار زور سٹیٹ دا سپن جمعہ سرا بس سپن جمعہ تپو جمعہ تپو جمعہ تے ہاں خبر دے من نہ دے مہربانی دے پسو درگا 600 600 دا ہوے گا ہاں میڈ نو کنے دا مشتا صحیح فیک سی دا نہ کوئی چھوڑا دا یہ تو کوزے جو رہا بس اول اخر ہی در کو گرم بنے اے چے دا اصلی دا موتی اے او دا نور اے او دے مو ول چکو مو دا اے دا چے اے چے سکریش وی دا اے چے خراب دا نو سوچو کہ جے دا ریس کی متے نا بار $1200 روپے دے اس قیمت تے دا بڑے گران اخیسی خدا کا واخ شو صحیح دا وہ مس شرم بیا بو شرا شمن شلا بیا بدن والا ہاں بیا ہم شرم رات بکتا وہ نو سما Вот есть мой рекординг, ну, часы пропитан на воду, то есть лопата до по мен супер было. Рад бикрия, махамов то свины. Но махки до бикрия, ну, или дели, нам туда узкого, да. Топор же не могу. Но мен сатер. На узу. Рад бикрия, ну, попинаки. سر سمجھنے کی عمر سے مجھے لگی آج تو اسے رون کما تو بچے پکوڑے سے دار سے کو بولے جو سکون سے دار سے بات کریں